د پاکستان په پنجاب ایالت کې په یو ترافیکي پیښه کې ستره فاجعه رامنځته شوې. د دې مطلب جزئیات را سره تر پایه وګورئ او زموږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. په پاکستان کې د ترافیکي پیښې د مړو شمیره 9 تنو ته لوړه شوه. د پاکستان د پنجاب په ایالت کې په ترافیکي پیښه کې ستره فاجعه رامنځته شوې وه. د پنجاب ایالت د بهاولپور په ښار کې د 2 بسونو د جنګېدو په نتیجه کې لسګونه تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د بهاولپور د ښار امنیتي مسؤلینو ویلي دي چې د 2 مسافر وړونکو بسونو د جنګېدو له امله لږ تر لږه 9 تنه مړه او تر 50 زیات پکې ټپیان شوي وو. د ویلو ده چې د پیښې د رامنځته کېدو نه وروسته سمدلاسه د ژغورنې ډلې سیمې ته ورسېدې. د پیښې ټپیان یې په سیمه کې نږدې کټوریا روغتون ته انتقال کړل. په ټپیانو کې ښځې او ماشومان هم شتون لري. د ویلو ده چې په پیښه کې د یو بس چلوونکی ژوند د لاسه ورکړی او د بل بس چلوونکی سخت ټپي شوی دی. پولیسو نن د ټپي بس چلوونکي پر خلاف د غفلت له امله اقامه دعوه کړې ده. دا پیښه پرون رامنځته شوې وه. تېره ورځ په دې پیښه کې د 6 تنو د وژل کېدو خبر ورکړل شوی و، خو نن دا شمیره 9 تنو ته لوړه شوه. پولیسو ویلي دي چې دا پیښه د ډېر زیات سرعت په نتیجه کې رامنځته شوې ده او همداشان د ټپیانو څخه هم د ځینو روغتیایي حالت ښه نه دی.